شبرغان کې د عامه پوهاوي ماسکونو د بیش او دوا پاشۍ لړۍ پیل شوه. یاده چاره د دغه ولایت د رهبرۍ د عامې روغتیا مسؤلینو او د مدني فعالانو له لورې پیل شوې چې پر وینا یې موخه یې د کرونا ناروغۍ څخه د وقایوي تدابیرو نیونې په تړاو د خلکو عامه پوهاوی دی. ساعت آمی جوزجان یک وارد انتانی داره که در حدود ده بستر فعلا فعال داریم ما و ما پیشنهاد کردیم که این بستر ما به 50 بستر ارتقا پیدا بکنه، یعنی وسعت داده شوه. تعمیر کافی داریم، جای کافی داریم، ولی تجهیزات ما درخواست کردیم که بتانیم این 10 بستر و 50 بستر وسعت بدیم. د دغه ولایت د عامې روغتیا مسؤلین وایي د دغه ولایت د ښځو چارو ریاست له لورې یوه ودانۍ په واک کې ورکړل شوې تر څو د کرونا ناروغۍ د خپرېدا په صورت کې د ناروغانو د درملنې په پار ترې ګټه پورته کړي. تر اوسه په شبرغان ښار کې د کرونا کومه مثبته پیښه نه ده ثبت شوې، ولې له ایرانه راستانه شوي 380 تنه په دغه ولایت کې کرنتین شوي دي، خو لا هم د شبرغان ولایت یو شمېر اوسېدونکي کرونا ناروغۍ عادي ګڼي او زیاتوي چې دا یو داسې ناروغي ده چې مسلمانان نیسی، خو یو شمیر نوری بیا کرونا یو وژونکی ویروسی ناروغی گنی او د مخنیوي په پارې په احتیاطي تدابیر ټینګار کوي. برادر خان، دیدگاه خود من شخصا در این باره ای رقم است که احتیاط پروردگار گفته شرط است. هر کس احتیاط کنه شرط است. میتونه که از یک انسان به دیگه انسان سرایت کنه. اگر انسان متنان ما بخواه که خودشون احتیاط کنه به این بیماری سر دچار نشن، احتیاط کنن. خدا نو زدن دیگه دم قرخمیم. خدانه اغه نو اشلای اها خدانه اغه نو اشلای تکانه خدا گه قلی ان شاء الله مسلمان بندسه نو اومد ان شاء الله تو مید مسلمان ان شاء الله به دور خدا خدانه اغه نو اشلای مسلمان که ولا خارجدن اولو کل توش دارد خارجدن اولو کل ان شاء الله افغانستان گه کی مید مسلمان بندسه گه کی مید. په همدې حال کې د دغه ولایت د حج اوقافو ریاست مسؤلین بیا کرونا یو ناروغي ګڼي او د ځان ساتنه د هر وګړي مسؤلیت ګڼي. مسلمان ها به این معتقد هستند که هر مرضی را هر دردی را الله تبارک و تعالی میده، ما هم به این معتقد هستیم، اما او مرضی را که آدم با چشم خود ببینه از این دور جستن واجب است بر انسان، بر یک مسلمان که یعنی خود را خود به هلاکت انداختن او گویا معنا میده. پس بنابراین از اجتناب بورزن، حفظ صحه را مراعات بکنن، اما مسئولین صحی که در رابطه ارشادات و رهنمایی هایی که داره آنها را باید مراعات نماید. د یاد کمپاین د مسؤلینو په خبره د پیل شوي کمپاین لړۍ به څو ورځې نور هم دوام ومومي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د هیواد په ګڼو ولایتونو کې د کرونا ویروس د خپرېدا څخه د مخنیوي په پار په ښارونو کې ګرزبندیز اعلان شوی دی.